السلام علیکم. زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. هیله ده زما یوټیوب چینل سبسکرايب کړئ او د بیل آیکن کېکاږئ تر څو زه چې کله هم نوي ویډیو پورته کوم لومړی تر تاسې در ورسیږي. ملګرو، نن ما بیا تاسو ته یو اپلیکیشن راوړی. دغه اپلیکیشن به تاسې ته وښیي چې ستاسې موبایل چېرته ښه سیګنل ورکوي. زموږ سیم کارټونه داسې دي چې اکثره ځایونو کې ښه سیګنل ورکوي، اکثره ځایونو کې کار نه کوي. مثال انټرنټ دی، که چېرته اتاق نه یې بند یو یو څه کار کوي، خو چې کله اتاق ته داخل شو بیا کار نه کوي. که خبرې هم کوو همدغسې یو ځای کې خبرې ښې کېږي او بل ځای کې سیګنل پوره نه رارسېږي او خبرې پکې نه کېږي. خو د دغه اپلیکیشن په ذریعه تاسې کولی شئ هغه ساحه پیدا کړئ، هغه ځای وموندئ چېرته چې موبایل ښه سیګنل ورکوي او تاسې کولی شئ په پوره توګه ترې استفاده وکړئ او خبرې وکړئ. تاسې کولی شئ دغه اپلیکیشن د پلی سټور نه ډاونلوډ کړئ. د سیګنل سترنټ په نوم باندې یادېږي. کله مو چې ډاونلوډ کړو را به شئ اوپن به یې کړئ. چې اوپن مو کړو تا سره به داسې یو وینډو خلاصېږي. په دې وینډو کې به تاسې شو اټ سټارټ اپ دا ټیک مارک چې لګېدلی دا به لرې کړئ. کله مو چې دا لرې کړو بیا به تاسو سره دا وینډو نه راځي. اوکې باندې به کلک کړئ، تا سره به دا خلاص شي. یو څه پرمیژن غواړي هغه به تاسې ورته الاو کړئ او هغه نه وروسته به تا سره دا اپلیکیشن اوپن شي. دلته دا په دوه حالتو کې دی، یو پر فری دی او بل پریمیم دی. که چېرته غواړئ چې ډېر اپشنونو ته لاسرسی ولرئ تاسې کولی شئ دا بل حالت ته هم واړوئ، خو موږ یې له فري نه استفاده کوو نو فري بورډ له ټک مارک کړئ او اوکې به یې کړئ. نو دا تاسې ګورئ ما سره اتصالات سیګنل چېرته چې زه ناست یم یا چېرته چې دا ریکارډینګ کوم هلته 51% دی او همدغسې د دویم اول سیم کارټ کې بل ما سره ایم ټي این دی نو ایم ټي این 25 دی. نو دلته تاسې ته اوچته ښیي چې ستاسې د موبایل سیګنل څومره دی. همدغسې که راشو د وای فای سیګنل وګورو چې زما د وای فای سیګنل څومره دی. نو کله چې وای فای انتخاب کړم نو 88 زما د وای فای سیګنل دی او دغه سیګنل چې تاسو ته ښیي دا فیک نه دی، دا دروغ نه دي. څومره چې سیګنل تاسو ته رارسېږي په هماغه اندازې تاسې له ښیي. تاسې کولی شئ دا انسټال کړئ او کولی شئ وګورئ، چک یې کړئ. انشاءالله ریزلټ به یې تاسو ته ښه وي. نو په دغه طریقه تاسې کولی شئ د خپل هغه سیم وي یا وای فای وي د هغه سیګنل معلوم کړئ او چې چېرته سیګنل خو همغلته خبرې وکړئ یا همغلته انټرنټ استعمال کړئ. همدا ډول تاسې کولی شئ هاټ سپاټ واخلئ. هاټ سپاټ واړه ډیوایسز دي چې په هغه کې تاسې کولی شئ سیم کارټ واچوئ او هغه داسې ځای کې کېږدئ چېرته چې تاسې پوهېږئ سیګنل فول دی او کولی شئ ترې استفاده وکړئ. هغه چې هلته کېږدئ د هغه نه وروسته بیا تاسې کولی شئ وای فای نه تاسې خپل موبایل کنیکټ کړئ او انټرنټ استعمال کړئ. نو په دغه طریقه تاسې کولی شئ هغه ساحه معلوم کړئ چېرته چې سیګنل ښه کار کوي، خپل موبایل هلته کېږدئ او یا هغه هاټ سپاټ ډیوایس هلته کېږدئ او بیا ترې کنیکټ شئ او کار پکې وکړئ. او یا که چېرته تاسو سره اتاق کې کار نه کوي او یا باندې تاسو سره موبایل کار نه کوي نو په دغه اپلیکیشن په لارې کولی شئ هغه ساحه معلوم کړئ او په اسانۍ سره پکې خبرې وکړئ. نو دا مونږ سره د سیګنل سترنټ په نوم باندې اپلیکیشن. تر بیا چې زه راځم یو نوی شی تاسو ته وړاندې کوم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. که مو چینل نه وي سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کېکاږئ. د خدای په امان.